بخاری پگڑی پسر کرم مولا شوی اما بابا خبر یو کناخ دی عالم کڑی اما آواز فو طالب منزل ترسدلی اما بابا خبر یو کناخ دی عالم کڑی اما بابا خبر یو کناخ دی عالم کڑی اما آغا معشوم یو بابا چی بارٹ لم دیزا پساخت ساخت مدرسی ترا لگلم دیزا ولد عالم بشنا پوم پوی کولم دیزا گلٹ وروما اوسر زرد مندلی اما بابا خبر یو کناخت عالم کڑی اما ما بخاری پگڑی پسر کرم مولا شوی اما بابا خبر یو کناخت عالم کڑی اما آواز فو طالب منزل ترسدلی اما بابا خبر یو کناخ دی عالم کڑی اما بابا خبر یو کناخ دی عالم کڑی اما خلق سشول چی ما پور خندا کولا د وظیفو طالب ددا بای وینا کولا تا سلام پلر جانتا رات دعا کولا دستا دعا پلوڑ مقام ننو درولی اما بابا خبر یو کناخت عالم کڑی اما ما بخاری پگڑی پسر کرم مولا شوی اما بابا خبر یو کناخت عالم کڑی